ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. درنو زده کوونکو مخکې له دې چې نوی درس شروع کړم لومړی درته راځم د تېر درس لاندې پوښتنې کوم او هغه کورنۍ دنده چې ما تاسو ته سپارلې وه هغه شپږ لغتونه او فعالیتونه وو چې هغه مو ترسره کړي که نه سمه ده آفرین. ښه فعالیتونه مو ترسره کړي خپلو کتابچو کې مې هغه تش ځایونه ډک کړي دي. آفرین ډېر ښه. کوم لغتونه چې ما تاسو درته وویلې شپږ لغتونه وو هغه مو هر یو یاد کړی او هر یو ته مې داسې جملې جوړې کړي چې ما نه وي درته وي تاسو جوړې کړې وي. آفرین ډېر ښه. درنو زده کوونکو زموږ تاسو دوهم لوست دی هغه هم نعت شریف دی دریم مخ دی کتاب کې او څلورمه برخه ده سمه ده. دلته تاسو وګورئ د چا نوم دی دلته چې لیکل شوي د عکس کې چې دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم. دلته هم یو عکس دی او په دې عکس باندې څه شي لیکل شوي تاسو ورته وګورئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دلته څه شي دی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دلته هم یو ډېر ښکلی او ښایسته عکس داسې عکس چې په لیدلو سره یې زړه سکون کوي. داسې یو عکس چې د هغو په لیدلو سره موږ تاسو زړه له نورو خبرو څخه راټولیږي او خاص د الله جل جلاله د رضا دپاره جوړیږي. ځینې عکسونه زه نوره نه ته ښایم وګورئ وینئ. آفرین. بل درته ښایم ومو لیده. آفرین ډېر ښه. له هغې نه وروسته یو بل درته ښایم ومو لیده. آفرین ډېر ښه. ښه درنو زده کوونکو دا عکسونه ما تاسو ته ولې وښودل ولې مې د تختې په مخ دغه عکسونه بند کړي دي تاسو راته وایئ. آفرین زموږ تاسو درس نعت شریف دی که نه او دغه کوم عکسونه کوم تصویرونه کوم دغه مبارک نومونه چې ما تاسو ته وښودل یا تختې په مخ باندې دلته باندې دغه درس د همدغو نومونو د همدغو ځایونو په ستاینه باندې راغلی دی سمه ده. آفرین. درنو زده کوونکو زموږ تاسو درس و څلورم ټولګي ته ښه راغلاست. تېر درس و موږ تاسو هر نیک کار چې کوو باید د الله جل په نامه باندې شروع کړو چې هلته موږ بسم الله الرحمن الرحیم کې ویلي وو که نه. آفرین ډېر ښه. له هغې نه وروسته نعت شریف دی خو مخکې له دې چې زه نعت شریف تاسو ته ووایم له تاسو نه پوښتنه کوم تاسو به حمد اورېدلی وي چې حمد نوم خو م اورېدلی چې د اکثرو کتابونو په اول درس کې حمد راځي ورپسې نعت شریف راځي همداسې نه ده. آفرین ډېر ښه. ښه چې همداسې ده تاسو به اوس ماته وایئ هم تعریف کړئ. آفرین ډېر ښه. ګورئ هم په لغت کې ثنا صفت ته وایي ستاینې ته وایي سمه ده. ډېر ښه. او په اصطلاح کې هغه منظومه وینا یا هغه وینا نظم که نثر چې په هغه کې د الله جل جلاله د ذات نومونو قدرتونو صفتونو پرله پسې ستاینه شوې وي حمد بلل کېږي. همداسې نه ده. آفرین ډېر ښه. همداسې ده. ډېر ښه. بل چې دی نعت شریف دی دا ورته عنوان راغلی دوهم لوست دی دریم مخ او دلته ما په تخته لیکلی دی نعت شریف. اوس به تاسو ما ته ووایئ چې نعت څه شي ته وایي څوک ویلی شي مخکې له دې چې زه تاسو تعریف کړم یا تشریح کړم څوک راته ویلی شي. آفرین ډېر ښه. نعت په لغت کې نیکې او غوره وینا ته وایي چې شته نیکې او غورې ته او په اصطلاح کې هغه وینا نظم که نثر چې په هغه کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د نوم شخصیت کړو کردار رفتار ځای او منطقې ستاینه شوې وي نعت بلل کېږي. پوه شوئ په لغت کې نیکه او غوره وینا ته وایي او په اصطلاح کې هغه وینا نظم وي که نثر چې په هغه کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د شخصیت د هغه د نوم د هغه د کړولو رفتاروي کردار د هغه د منطقې او د هغه د ځایونو
ستاینه شوي نعت بلل کېږي. پوه شوئ هم چې و د الله جل د ستاینې لپاره راتلو او نعت شریف چې دی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ستاینې او توصیف لپاره راځي. پوه شوئ آفرین ډېر ښه. اوس ګورئ دلته لیکلي موخه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاینه او د دغه نظم سم لوستل او د نویو کلمو په معنا پوهېدل دي. ګورئ موخه څه شی دی د درس؟ د درس موخه دا ده چې موږ تاسو باید د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاینه وکړو. سمه ده. وروسته له هغې څخه دغه درس چې دی ښه صحیح ووایو. له هغې څخه وروسته چې وکړو په کومې کلمې چې سختې دي راته نوې دي راته هغه معنا کړو په هغو باندې پوه شو. سمه ده. آفرین. ښه زه تاسو نه پوښتنه کوم د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پلار نوم څه و؟ آفرین. ښه مخکې له دې چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم تولد شي یا پیدا شي یا نړۍ ته سترګې وغړوي پلار یې ژوندی و؟ آفرین. ښه د مور مبارکې نوم یې څه شي و؟ آفرین. د رضایي مور نوم یې څه شي و؟ ډېر ښه. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم کال پیدا شوی دی؟ آفرین. ښه له هغې نه وروسته بله پوښتنه کوم چې د نیکه نوم یې څه شي دی؟ ډېر ښه. بل د کاکا نوم یا د هغه تره نوم چې د ده سره یې مثال د ده ډېره سرپرستي یې کوله او هغه د حضرت علي رضی الله عنه پلار و څه نومېده؟ آفرین. په کوم کال حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو؟ ډېر ښه. څو کاله یې عمر وکړو؟ ډېر ښه. آفرین. ګورئ کومې خبرې چې تاسو وکړئ ټولې صحیح دي. سمه ټولې صحیح ځکه تاسو ډېر ښه معلومات لرئ تاسو ډېر پوه کسان یې. ګوره اول حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مخکې دی چې دا یې نړۍ ته راشي د پلار وفات کېږي. صحیح ده. پلار یې د ده د پیدایښت څخه 2 میاشتې مخکې پلار څنګه دی؟ آفرین وفات کېږي. صحیح ده. له هغې څخه وروسته بله پوښتنه کړه چې مثال د مور نوم یې څه شی و؟ د مور نوم یې بیبي آمنه و. سمه ده. آفرین. بله پوښتنه وکړه د رضایي مور نوم یې څه شی و؟ آفرین بیبي حلیمه. ډېر ښه. له هغې څخه وروسته بله پوښتنه مې وکړه چې د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نیکه نوم څه شی و؟ آفرین عبدالمطلب. ښه د هغو تره نوم یې څه شی و چې د حضرت علي رضی الله عنه پلار او د ده ډېره سرپرستي یې چې کوله څه و نوم یې؟ آفرین ابو طالب و. ډېر ښه. ښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم کال باندې دی څو کلن و چې په پیغمبرۍ باندې مبعوث شو؟ آفرین 40 کلن و. ښه بل مې ویلي وو په کوم کال باندې دی یعنې ده کوم کال باندې نړۍ ته سترګې غړولې دي؟ ډېر ښه 500. آفرین اویا. ډېر ښه. ښه له هغې څخه وروسته مثال موږ تاسو راځو بله پوښتنه مې کړې وه چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم څو کاله عمر وکړ؟ ډېر ښه 63 کاله. آفرین. ښه حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه شخصیت دی چې د هغو په راتګ سره تورې تیارې تور تم له نړۍ څخه ورک شو. فساد له نړۍ څخه ورک شو. ظلمونه له نړۍ څخه ورک شول. هغه کارونه چې هغه د ټول بشریت او د هر چا لپاره په زیان و هغه له نړۍ څخه ورک شول. عدالت راغی. رښتینولي راغله. صداقت راغی. رڼاګانې راغلې. ظلمونه ورک شول. مخکې له دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ باندې مبعوث شي ګوره خلکو به خپلې لورانې ژوندۍ ښخولې که نه خو پیغمبر صلی چې راغی هر چا ته خپل حقوق ورکړي دي. هر چا ته خپله لار ښودلې ده. خلک یې په ډېرو سختیو په ډېرو مشکلاتو کې د اسلام مبارک دین ته رابللي دي. ګورئ هغه مشکلات چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام د دین د خپراوي لپاره ګاللي دي کله به هم موږ تاسو هغومره مشکلات ونه ګالو او دا پکار ده چې باید ویې ګالو. ګورئ حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله طایف ته لاړو طایف سیمې ته لاړو هلته دغو سیمې بېلارې ځوانانو ماشومانې
یعنې دا یې په تیږو باندې وویشت تر دو پورې چې د مبارک پڼې یا بوټونه یې له وینو ډک شول که نه خو ته بیا ګورئ د د خپلې وینې په ډېره غټه حوصله باندې پاکې او ډېره لویه سینه باندې وزغملې او ته ګورئ بیا هم داسې دعا ورته ونه کړه چې بد دعا یې ورته ونه کړه چې مثال هغه قوم تباه شي د بیا ورته د هدایت دعا وکړه چې خدای دې ورته هدایت وکړي ګورئ مشرکینو به دسل څه ډول ظلم کولو کله به چې د مبارک لمونځ کولو هغو به یې بېلابېل قسمه قسم مرداران او د په دغو مبارک وجود به یې وغورځولو خو ده بیا هغه په ډېر ورین تندي باندې پاک کړو ګورئ که نه یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د څه رقم اخلاقو نمونه وه ګورئ که موږ تاسو سیرت وګورو موږ تاسو د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند وګورو زندګي وګورو نو موږ تاسو به بیا هم بیا به هم داسې فکر ونه کړو چې له دې څخه د وروسته یا دې څخه د مخکې دا څوک تېر شوي وي ګورئ دا چې خاتم النبیین و یعنې د ده څخه وروسته بل نبي نه راځي بل پیغمبر نه راځي دا خاتم النبیین موږ تاسو ټول د امتیان یو صحیح ده حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې داسې لویه معجزه چې قرآن کریم دی اوس موږ تاسې اوس هم په لاس کې لرو نازل شوی دی چې هغه به تر قیامته پورې وي او د هغو په راتګ سره ټول آسماني کتابونه منسوخ شول ګورئ حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ګورئ په کتابو کې راځي چې د 2 ورځې پرله پسې د غنمو ډوډۍ نه ده خوړلې ګورئ یعنې 2 ورځې پرله پسې د غنمو ډوډۍ نه ده خوړلې که نه یعنې دا یې دومره په فقیرۍ او مسکینۍ کې ژوند تېر کړی دی د دنیا نه ده خوښه کړې دا یې وایي چې ژوند چې دی دا ابدي نه دی نو موږ تاسو هغه ابدي ژوند لپاره باید کار وکړو د دنیا یوه متاع بللې ده صحیح دی ښه زموږ تاسو دا چې دی نعت شریف دی مخکې له دې چې نعت شریف ووایو موږ تاسو باید د حضرت پیغمبر اسلام په ژوند زندګي باندې باید لږ پوه شو سمه ده دا مو واورېدل نو راتلونکي ورځ کې بلاخیره سره دغه درس وایو تشریح کوو به یې په هر یوه به جدا جدا بحث کوو نو نن مو همدومره بحث دی چې نن د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اړه باندې دومره معلومات تاسو واخیستل تاسو کوشش وکړئ سیرت وګورئ او د پیغمبر سلام هغه کوم کتابونه چې چاپ شوي هغه وګورئ مثال د هغو په اړه باندې چې چاپ شوي دي مثال قرآن کریم ډېر مطالعه کوئ تلاوت کوئ صحیح ده تاسو همیشه کوشش وکړئ قرآن کریم تلاوت کړئ ځکه هغه د رحمت کتاب دی هغه د مغفرت کتاب دی هغه داسې کتاب دی چې د بریالیتوب کتاب دی سمه ده تر بیا پورې په خدای سپارم ښه وختونه